گلگت بلتستان دے آمیر سیما کے دس کلونوں سو زبلو ٹارگیٹڈ آپریشن روستو ہم کشیدگی برقرار دا ڈی آئی جی دے آمیر کرمخا کشیدگی لوجی راما فیسٹیول ملتوی کرے شوے دے علاقہ کے سیکیورٹی سیوا کرے شوے دا سندھ ہائی کورٹ کے دن عقیب اللہ محسود قتل اور دن قون کے جج بدلولو متعلق عدالتی سماعت شوے دن عقیب محسود پلار ویلی چترو سادہ انسداد طرح گرے عدالتی اک طرفہ سماعت کولو ہائی کورٹ محکمہ داخلہ پروسیکیوٹر جنرل اور آو انوارتا نوٹیسز جاری کریا اور جواب یتی طلب کرے رہے ننبا بنیگالا کے دا تحریک انصاف پارلیمانی ڈلے گن رکھی گی دا پی ٹی آئی پا ٹکٹ منتخب شوی او نبی شامل شوی ٹولو منتخب گرو تا گنڈا کے دا شرکت یقینی جوڑا بلو عمر شوی اجلاس کے با عمران خان پر رسمی رول دا وزارت عظمہ سوکیل پارا بطور امیدوار نامزد قبولی شی تحریک انصاف یو سلے بیا دعویٰ کردا چھ مرکز او پنجاب کے دا حکومت سازے لپارا ادارہ کی نوش میرا پورا کردا دا پی ٹی آئی ترجمان فواد چودھری بھائی چھ وفاق کے ازاد امیدوارانو شمولیت اتحادیانو زنانو او دا اقلیت سیٹونو سرا کامی سملے کی دا پی ٹی آئی اراکی نوش میرا یو سل سلو رویا ترسے دلے دا فواد چودھری تمہ سرگندہ کردا چھ بلوچستان نیشنل پارٹی باہم دا پی ٹی آئی حمایت کری اتحاد نڑوان دے دا ایم کیو ایم او پی ٹی آئی ترمین سے اختلافات پیدا شوی دا پی ٹی آئی رہنما فردوس شمیم نقوی پریس کانفرنس کے دا کراچے دا تباہ زموار ایم کیو ایم گرزبلے دے شمیم نقوی وائی ایم کیو ایم سر اتحاد دا مجبورے پا حالت کی کو دا ایم کیو ایم لخوا دا تحریک انصاف رہنما فردوس شمیم نقوی پا بیان سخت رد عمل مخترا غلے فیصل سبزواری وائی چھ زمدہ حمایت نہ بغیر عمران خان وزیراعظم نشی جوڑے دے پی ٹی آئی قیادت تے دا فردوس شمیم نقوی پا ضد کار روائی اکڑی دا پی ٹی آئی سینئر رہنما اسد عمر داس نہ غرزے دو رستو زخمی شوے دے اسد عمر ملا کے درد لوجے اسپتال تا منتقل کرے شوے او چرتا چھ دا ہوئی سی ٹی سکین او نور ضروری ٹیسٹو نشوی ذرائع ترمخا طبی معائنے رستو اسد عمر اسپتال نہ ڈسچارج کرے شوے دے ڈاکٹرانو اسد عمر تا دارام مشورہ ور کرے دا مسلم لیگ نون نن دا مجلس عاملہ غنڈا را غختدا دا اجلاس مشری با دا مسلم لیگ نون صدر شہباز شریف کبھی اجلاس کے بعد آل پارٹیز کانفرنس فیصلوں متعلق دا مسلم لیگ نون مجلس عاملہ اعتماد کے اغسطی شی اجلاس کے بعد پنجاب کی حکومت سازے متعلق ہم غور قبولی شی چین کے راگیر دو سو نسیوا پاکستانیانو نن ملک تاو دا واپس امکان دے دا راگیر مسافر ملک تا واپسے لپارا جاز گوانگ چی طرح سے دلے نندش پی با دغا جہاز لاہور طرح رسی چیف جسٹس میاں ساکب نصار شیخ پورا کے دا جماعت امام لخوا لسکلن معشوم زہیب باندیشی وی ظالمانہ تشدد نوٹس آغستے چیف جسٹس ڈی پی او شیخ پورا تا نا ریپورٹ طلب کرے او دا تانے عملہ ہے قوم اگست سپریم کورٹ تا غختے دا دا انڈونیشیا جزیرہ لمبوک کے زلزلہ راغلے دا زلزلہ کے دواتیا کسان پا حق رسیدلیا و پسونو شوبل شوی دی میڈیا ریپورٹس ترمخا دا زلزلے شدت و اشاریہ صفر ریکارڈ کرے شوی دی او موسمیات و محکمہ نن پا ملکی دا بشکال دا بارانونو نوے لڑے شروع کے دو پیشنگوئی کرے دا محکمہ وائی چی دا شروع دروازی پورے با دا سلسلہ مختلف اسی مکی چرتا دمی دمی سرا و چرتا دا تیز بارانونو پا شکل کے روانوی دا خیبر پختونخوا نگران وزیر اعلیٰ دوست محمد خان لخوا دا زیات گرمی لوجے دا سکولونو چھٹیانو کے دا نورو لسر وزو توسی نوٹیفیکیشن ناوقت جاری شوے وہ چلا ملے دا قبائلی سے لو پا شمول دا صبح نورو برخو کے ہم دا ماشمان سکولونو تتلیو ولے ڈائریکٹر ایڈوکیشن فرید خٹکوائی چھ دا نوٹیفیکیشن دا ٹولی صبح لپارا دے دا خیبر پختونخوا نگران وزیر اعلی دوست محمد خان د احکاماتو مطابق سرکاری او غیر سرکاری سکولونو ته د زیاتې ګرمۍ له امله لس ورځې نوره چوټي ورکړې شوې ده خو د قبایلي ضلعو سکول انتظامیه دا خیالو چې ګنې دا نوټیفیکیشن صرف د میدانی علاقو دپاره دی خو د الیمنټري اینډ سیکنډري ایجوکیشن ډایرکټر فریدګل خټک خیبر نیوز ته د ټلیفون د لارې وویل چې د نوټیفیکیشن ناوخته جاري کېدو له امله دا مسله رامخته شوه او په ملکن بنیر درګۍ په شمول په قبایلي ضلعو کې هم نن ماشومان
سکول ته تلی. ډایرکټر ایجوکیشن د نگران وزیر اعلی دوست محمد خان د احکاماتو مطابق د خیبر پختونخوا ټولو متعلقه تعلیمي ادارو ته نوټیفیکیشن لیږلې چې پکې به های او هایر سیکنډري سرکاري او غیر سرکاري سکولونه د لس ورځو لپاره بند ساتل شي. د نگران وزیر اعلی لخوا دا نوټیفیکیشن په داسې حال کې جاری کیږي چې د صوبې په مختلفو سکولونو کې د ماشومانو د بې هوښه کېدو خبرونو په میډیا گردش کولو، بلخوا د لوډ شیډنګ دورانیه هم سیوا شوې ده چې وجه زیاته ګرمي ښودلې کیږي. د موسمیات محکمې هم د موسم پاړه ویلي چې د روانې میاشتې تر شلمې نیټې پورې به د ګرمۍ زور هم دغه شان سیوا وي. امین مشال، خیبر نیوز، پېښور. دی امیر کی سکولونو سوسولو ٹارگیٹڈ آپریشن نفس، حالات اس ہم خراب دی. ڈی آئی جی دی امیر مطابق ٹارگیٹڈ آپریشن دس وقت لپارا زنڈول شوی دے. دا سیکورٹی خدشات الوجے راما پولو فیسٹیول ہم ملتوی کرے شوی دے. ڈی آئی جی دی امیر گوہر نفیس خبر اعلان تو ویلی دی چے چلاس کی دا سکولونو سوسولو پتور دو دیر شکمن کسان نیولی شوی دی. تیر اور اس تانگیر سیما کے دا سرچ آپریشن دوران دا پولیسو او وسلوالو ترمینزا دا ڈزو بدلون شوی وہ چپکی یو ترہگر وشلے شوی دے. ڈزو کی یو پولیس اہلکار شہید او دو نور شو بل شوی هم وو. د وچلی شوی وسلوال د کور نه خودکش جیکټه لاسی بمونه او نور درنه وسله هم برامد شوی ده. ډی آی جی دی امیر مطابق سیمه کې روان ټارګیټډ اپریشن د وخت لپاره ځنډول شوی ده او نوې تګلارې جوړول وروسته به اپریشن دوباره شروع کولی شي. هغوی ویلي چې تر هغه منطقي انجام تر رسولو پورې به اپریشن جاری وي. مقامی ذرایعو مطابق سیمه کې حالات خرابېدو نه پس د مقامی انتظامیه او جرګې غونډه شوی ده. د جرګې په حواله پخواست آپریشن س وقت لپاره منتوی کړی شوی دی. انتظامیه جرګې ته د مطلوب ترهګرو فهرست سپارلې دی. د امیر کې حالات خرابېدو نه پس ضلعي انتظامیه راما فیسټیول هم د نامعلومه وخت پورې ملتوی کړی دی. تیر ورځ داریل سیمه کې ترهګرو د سیشن جج په ګاډي هم ډزې کړې وې. ولې پیښه کې سیشن جج بچ شوی وو؟ یاد دی وی چې سور وزیروان دی د امیر مختلف علاقو کې وسلوالو د جنکو دولس کلونه سوځولي وو او دغه پیښې نه پس سیمه کې حالات خراب شوي دي. د بنو جانی خیل سیمه کې سکیورټی فورسز او وسلوالو ترمنځ انخته شوی چې پکې د کلدم تحریک طالبان ځای نائب کمانډر نصیب الرحمن وچلې شوی دی. د بنو جانی خیل سیمه کې سکیورټی فورسز په خفیه اطلاع لټونی عملیات کول. د دوران د سکیورټی فورسز او وسلوالو ترمنځ د ډزو تبادله شوی ده چې پکې د کلدم تحریک طالبان ځای مشر نصیب الرحمن وچلې شوی دی. د نصیب الرحمن تعلق د کلدم تحریک طالبان سره خودلې کیږي. د پیښې نه وروسته سکیورټی فورسز سیمه کې سرچ آپریشن هم کړی. ولې تر دې دمه هیڅ قسمه گرفتاری خبر مخې ته نه دی راغلی؟ مینځنۍ اورکزۍ ضلع کې د دوو فریقینو ترمنځ ډزې شوې. د ډزو په نتیجه کې څلور کسان په حق رسیدلي دي. پیښه کې درې کسان ژوبل شوي هم دي. اسسټنٹ کمشنر نومان علی شاہ د پیښې په حق لویلی دی چې سنټرل اورکزۍ کې د دوو ډلو ترمنځ د ډزو په نتیجه کې دوه وروڼو په شمول څلور کسان مړه شوي دي. پیښه کې درې نور کسان سخت ژوبل شوي هم دي، کوم چې هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. اسسټنٹ کمشنر زیاته کړې ده چې دغه پیښه د دوو ډلو ترمنځ د جایداد په لانجه شوې ده. ضلعي انتظامیه ملزمان گرفتار کړي او د پیښې مقدمه یې درج کړې ده. خیبر پختونخوا حکومت د صوبائی محکمو واک اختیار تر قبائلی سیمو غزولو او سیویل انتظامی ریټ بحالی لپاره سفارشاتو ته حتمی شکل ورکړی دی. د خاصدار فارغولو، لیویز په پولیسو کې بدلولو او فرنټیر کانسټیبلری بطور ایلیټ فورس استعمالولو سفارش شوی دی. د تعلیم او صحت محکمې به په دریو میاشتو کې په صوبائی محکمو کې زم کیږي. تفصیل د زاهد وزیر په دې رپورټ کې. د محکمه داخله او قبایلی امور خیبر پختونخوا له طرفه تیار کړی شوی دستاویزات مطابق د فارټ سیکرټریټ زیاتره محکمې به مرحله وار د پختونخوا په صوبایي محکمو کې زم کولی شي. په وړومبۍ مرحله کې د صحت او تعلیم محکمې په درې میاشتو کې د ننه د پختونخوا په محکمو کې شاملول شي. ورپسې به د فارټ سیکرټریټ نورې محکمې لکه اګریکلچر ریسرچ، لایف سٹاک، فشریز، زکات، اوشر، کیل، سیاحت، ثقافت، پاپولیشن ویلفیئر، جنگلات، بلدیات، اطلاعات،
مادنیات سنت فنی تعلیم اپاشی او توانائی محکمه به پشپګو میاشتو کې د خیبر پختونخوا په مختلفو محکمو کې زم کولی شي. په دویمه مرحله کې به ورکس اینڈ سرویسز محکمه زم کولی شي. دغه شان د ابتدایي یو کال دوران به د فالټا سیکریټریټ محکمه لکه پی این ڈی، خزانه، لا اینڈ آرډر، ایف ڈی ای او انتظامی ونګ د ایڈیشنل چیف سیکرټری په نگرانۍ کې کار کوي. د فالټا ډیولپمنټ ورکینګ پارټي حیثیت ختم کړی شوی دی. اوس به فالټا سیکریټریټ په قبایلي اضلاع کې د ترقیاتی کارونو منظوري لپاره د خیبر پختونخوا حکومت او پروینشنل ډیولپمنټ ورکینګ پارټي نه منظوري اخلي. دستاویزاتو مطابق په ابتدایي مرحله کې به هر یو قبایلي ضلع کې اته پولیس افسران او اهلکار تعینات کول شي چې پکې به یو ډی پی او، دوه انسپکټرز او څلور نور پولیس اهلکار شامل وي. پولیس افسران به سیکیورټي صورتحال ګوري. وروستو په قبایلي ضلعو کې به باقاعده پولیس فورس تعینات کولی شي. د مهال قبایلي اضلاع کې تعینات 2000 لیویس فورس نه به 5000 اهلکار په پولیسو او 15000 اهلکار به میونسپل پولیس کې بدلول شي، کوم چې به باقاعده ټریننګ هم ورکول کیږي. دین علاوه په قبایلي اضلاع کې موجود 3000 خصدار فورس نه به 15000 لیویس کې بدلول شي. باقی به د گولڈن ہیڈ شیک سره فارغ ول شي. د محکمې داخله تجویز مطابق د فرنٹیر کانسټیبلری په قانوني فریم ورک کې بدلون نه پس د ایف سی په قبایلي اضلاع کې د ایلیټ فورس په توګه استعمال کړی شي، ځکه چې ایف سی د قبایلي اضلاع رسم او رواج سره بلد دي. دین علاوه د جلونو نظام سمبالولو د پاره هم تجویز ورکړی شوی دی. دغه ټول سفارشات به د خیبر پختونخوا نوی حکومت عملی کوي. کیمرامین وقار احمد سره زید الله خان وزیر خیبر نیوز پیښور. قبایلی اضلاع کې د پولیو مخنیوي درې ورځنی مهم شروع کړی شوی. د کوم دوران چې به 3 لک زیات ماشومانو ته د پولیو قطرې ورکول کیږي. پولیو ټیمونو تحفظ لپاره کلک سیکیورټي ګامونه هم پورته کړي شوي دي. د ایمرجنسی آپریشن سنټر قبایلی ضلعو کوارډینیټر محمود اسلم وزیر مطابق د درې ورځنی پولیو مهم لپاره 3,650 ټیمونه جوړ کړي شوي دي. محمد اسلم وزیر زیاتوي چې د لیویز خاصدار او سیکیورټي فورسز په مرسته به په 9 قبایلي ضلعو او نیم قبایلی سیمو کې 3 لک سیوا ماشومانو ته د پولیو نه د بچاو ساسکی ورکولی شي. پیښور کې د متحده مجلس عمل د سوری لاندې آل پارټیز کانفرنس رابللی شوی دی چې پکې د اپوزیشن مختلف ګوندونو ته د شرکت بلنې ورکړی شوی دي. غونډه کې به راتلونکي سیاسي تګلاره باندې غور کولی شي. په دې اړه به نور تفصیل اخلو د خپل همکار حضرت خان ممننا. جی حضرت خان صاحب، څه تفصیلات تاسو سره یو بل آل پارټیز کانفرنس رابللی شوی دی؟ بالکل، المرکزی اسلامی پیښور کې د متحده مجلس عمل د سوری لاندې یو کل جماعتی کانفرنس شروع شوی دی چې د هغې مشري ضلعي امیر، ضلعي صدر صابر حسین اوان کوي. په دغه غونډه کې د مختلف سیاسي جماعتونو چې کوم مشران دي هغه شریک دي. که موږ ووایو چې این پی نه ملک غلام مصطفی دی، سرتاج خان، نیاز محمد مومند، مسلم لیگ نه ضلعي صدر دی صفت الله، دغه شانته د جی یو ای نه حاجی غلام علی، خالد وقار چمکنی، امان الله حقانی، مولانا خیر البشر، دغه شانته د پیپل پارټي او د نور جماعتونو نم مشران شریک دي. د دې غونډې بنیادي مقصد دا دی چې کوم کل جماعتي غونډه په اسلام آباد کې شوې وه، په انتخاباتو کې چې کوم داندلی شوی، داغې خلاف یو احتجاج دی، او داغې نه علاوه چې کوم احتجاج په مرکزي سطح باندې هغې شډول توی کیږي، هغې ته به حتمي شکل ورکې کیږي. غونډې په آغاز باندې صابر حسین اوان دا خبره وکړله چې په اسلام آباد کې چې کوم کل جماعتي غونډه شوې دا د هغې تسلسل دی، او هغه مرکزي قیادت چې څه لای عمل توی کی هغې باندې به موږ عمل کوو. هغې په دې باندې زور وکړ چې موږ به د ضلع په سطح باندې د ټولو جماعتونو باندې مشتمل یو وادي جوړو چې کلم احتجاج وي، کوم احتجاج شډول وي یا احتجاج شکل ورکول دي هغې ته به دغه غونډه کې. بله خبره دا وشوله چې په انتخاباتو کې چې کومه داندې شوې ده دا هغې غندنه وشوله. وی ویلي چې دغه د الیکشن کې موږ سره بالکل داسې صفا داندې شوې ده، موږ په دې تمو چې انتخابات پر امن دي، انتخابات شفاف دي او لینونه نه وو. ټرن آؤټ به کمی خو دي وایي چې ټرن آؤټ بې تحاشا څنګه زیات شو. دغه زموږ پولنګ ایجنټانو هغې 20 طلب فارم 45 چې کوم هغه ورنکو. نو په دغه غونډه کې د مختلف سیاسي جماعتونو دغه مشران چې کوم شریک دي هغه دغه انتخاباتو کې چې کوم دان دي شوی دي هغه غندنه وکړه، او د مرکزی مجلس چې کوم مرکزی سطح باندې چې کوم کول جماعتي غونډه شو دا هغه تایید او مرسته وکړه. جی ډیره ډیره مننه حضرت خان ممن صاحب د مکمل تفصیل راکولو.
پاکستان تحریک انصاف د پارلیمانی پارٹی اجلاس نن رابلل لري چې پکې به عمران خان په باقاعده توګه د وزارت عظمی لپاره امیدوار نامزد کولی شي. اجلاس کې د مهم وزارتونو لپاره د نومونو اعلان هم توقع ده. د اجلاس په حواله به تفصیل اخلو د خپل بیرو چیف عظیم صدیقی نه. جی عظیم صدیقی، د پی ٹی آئی چې کوم پارلیمانی کمیټه اجلاس رابلل شوی دی، څه تفصیلات دي تاسو سره؟ فیصلے تعلق صرف اور صرف دے سرد ہے کہ سپیکر بسو کی، قائد ایوان بسو کی، ڈپٹی سپیکر بسو کی، مرکز سر تعلق لرون کے ساتھ اجلاس دے اللہ چھ خیبر پختونخوا اور پنجاب حوالے سرا سبا پنجاب حوالے سرا صوبائی پارلیمانی پارٹ ہے وہ سبا نہ بل سبا ابھی خیبر پختونخوا حوالے سرا آگے کے دا چیف منسٹر سپیکر ڈپٹی سپیکر فیصلہ بکی کیوں نے نمی کم دو بجے گنڈا مقامی ہوٹل کے دا آگے کے قائد ایوان باضابطہ طور پر باضابطہ تو گوانے میں نامزد کی گی عمران خان وفاق سپارا سپیکر ڈپٹی سپیکر من با نامزد گئے بھی اہم ترین اجلاس تھے بی دکاتہ بم بھی یوبل سرہ پہ جنگلو بم بھی وہ اہم عمرو باندے با غور کی گی وہ ٹول زداوے لشوی دیچے ہر حال کے دیاغا دی اجلاس کے دی گڑنو کی عرشت دیر دیر منہ نازیم صدیقی رم کو عمل تفصیل را کولو پاکستان تحریک انصاف ترجمان فواد چودھری او زلبیا دعوی کړی دا چې مرکز او پنجاب کې تحریک انصاف د حکومت سازی لپاره د راکینو شمیره پوره کړې. فواد چودھری تم سرګنده کړی دا چې بلوچستان نیشنل پارټی سره به هم زموږ اتحاد وشي. د تحریک انصاف ترجمان فواد چودھری مطابق آزاد امیدوارانو شمولیت سره قومی اسمبلی کې د تحریک انصاف راکینو شمیره 125 ته رسیدلې ده. دغه رنګ د اتحادیانو زنانو او اقلیتونو مخصوص نشستونو سره به د تحریک انصاف نمبرز 124 ته ورسي او تحریک انصاف مرکز کی حکومت جوړولو پوزیشن کې ده. د تحریک انصاف ترجمان فواد چودھری وایي چې د اختر جان مینگل غوښتنې روان دینا د تحریک انصاف د منشور برخه ده. امید دے چې اختر جان مینگل سره به هم اتحاد وشي چې ورسره به قومی اسمبلی کې د تحریک انصاف او اتحادی جماعتونو د اراکینو شمیره 124 ته ورسي. فواد چودھری مطابق پنجاب کے ہم تحریک انصاف د حکومت جوڑولو لپارا دا راکینو شمیرہ پورا کرے دا او پی ٹی آئی بداصل وفاق خیبر پختونخوا او پنجاب کی حکومت جوڑوی. د تحریک انصاف حکومت جوړېدو نه روان دی. د پی ټی آئی او اتحادیانو ترمنځ تنازع شروع شوی. د فردوس شمیم په بیان فیصل سبزواری ویلی دی چې هغوی ته د مجبوری بیان کړی شي. بلخوا تحریک انصاف د فردوس شمیم د بیان نه د الله تعلق اظهار کړی دی. د پی ٹی آئی کراچی ڈویژن مشر فردوس شمیم نقوی تیرہ ورځ خپل بیان کې ویلی وو چې ایم کیو ایم سره اتحاد د پی ٹی آئی مجبوری ده ځکه چې حکومت سازی لپاره د سیټونو ضرورت وو. د فردوس شمیم په بیان د ایم کیو ایم رهنما فیصل سبزواری رد عمل راغلی او ویلی دي چې هغوی ته د مجبوری په ګوته کړي شي که د اوس نه داسې حال وي نو وروستو به بیا ډېر مسایل جوړ شي. سبزواری ویلي چې د پی ټی آئی قیادت ته به دا معامله وړاندې کولی شي. په دې معاملې د پی ٹی آئی رهنما نعیم الحق ویلي چې د ایم کیو ایم سره اتحاد زموږ مجبوری نه بلکې حکمت عملی ده. اتحاد د کراچۍ په ګټه جمهوریت او ترقۍ لپاره دی. د فردوس شمیم بیان سره د پارټۍ سره تعلق نشته. دغه بیان د هغه ذاتی رایه ده. بلخوا ایم کیو ایم حوالے سره بیان باندې عمران خان نوټس اخیستی او فردوس شمیم نه وضاحت طلب کړی دی. مسلم لیگ نون اتدرس حلقو کې د دانلے داوی رستو عدالت تدتلو فیصله کړی دا چې لپاره د مرکزی مجلس عام لا غونډه نن لاهور کې رابلل شوې ده. غونډه کې با وائټ پیپر جاری کولو آل پارٹیز کانفرنس کې شی وی فیصلو باندې مشاورت او راتلونکي سیاسي تګلارې پاړه مهمه سلا مشورې کولې شي. د مسلم لیگ نون مشر شاباز شریف په مشرۍ کې بلل شوې غونډه کې با آل پارٹیز کانفرنس کې شی وی فیصلو او راتلونکي سیاسي لایحه عمل باندې هم مشاورت کیږي. سرچینو ترمخه مسلم لیگ نون اتدر شالوکو کې د دانلې ثبوتونو لرلو داوه کړی او امکان دی چې نن په دغاړه لاهور های کورټ کې درخواست دایر کړی شي. غونډه کې به مرکز او پنجاب کی حکومت سازی یا د اپوزیشن کردار ترسره کولو په اړه هم مهمې سلا مشورې کیږي. بلوچستان کی حکومت جوړولو لپاره زیات اکثریت د بلوچستان عوامی پارٹی سره دی. بلوچستان عوامی پارٹی د صوبې وزیراعلی لپاره د جام کمال او سپیکر لپاره د عبدالقدوس بزنجو نمونو اعلان کړی دی.
بلوچستان کې د ګډ حکومت جوړولو لپاره د بلوچستان عوامي پارټۍ ناستې د بی ان پی او متحده مجلې عمل سر روانې دي. دې سلسله کې به تفصیل اخلو د خپل همکار محب احساس نه. جی محب، څه تفصیلات دي نن یو وار بیا غونډه کیدونکې ده؟ حاج بالکل، په بلوچستان کې د حکومت سازی لپاره چې دی کوم حلی زل چې دی هغه ډیر زیات تیزی سی ویني، په دغه لړ کې چې دی د وست محل پر چې دی کوم بلوچستان عوامي ګوند چې دی هغه ته در ټول زیات کم دلی سټان چې دی هغه ته حاصل دی، در دیش نه سیوا چې دی کم د دوی کم اراکین چې دی هغه وش مې رسیدلې دی. بلوچستان چې دی د منګل د بلوچستان عوامي منګل ګوند ترمنځ او د ایم ایم ای کم ترمنځ ستیر ورځو کم مذاکرات وسلو، د درمنځ کم ناسته چې وسوله، په دغه ناسته کې چې و د کم پریکړه چې وسوله، کم فیصله چې وسوله، د بلوچستان نېشنل منګل ګوند ترمنځ او متحده مجلس عمل دوی دغه پریکړه کړې ده، فیصله کړې ده چې کچيري موږ اپوزیشن تکړو په دواړه به ګوندونه چې دی په یو اړ باندې به ځواب کوم، حمایتم کوي د با پارټي د بلوچستان عوامي پارټي نو په دواړه باندې به کوو. نو دغه سره چې دی نن چې دا یو بل ناسته کېدونکې ده د بلوچستان عوامي ګوند ترمنځ او بی ان پی منګل ګوند ترمنځ، نن به چې دی دغه معلومه سي چې آیا کم بلوچستان منګل ګوند چې دی او دغه سره چې دی متحده مجلس عمل چې دی چې دوی به د بلوچستان عوامي ګوند حمایت وکړي که به نه وکړي. دغه سره چې دی په بل لړ کې چې دی کم پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه هم په مکمله توګه باندې چې دی د بلوچستان عوامي ګوند چې دی هغه په مکمله توګه باندې چې دی د دوی حمایت اعلان کړی دی. جی الیکشن کمیشن ته د کامی او سلوروانو صوبو نوې منتخب شوي راکینو د انتخاباتو اخراجاتو تفصیلات ملاو شوي او نه پر وسبا د امیدوارانو د کامیابی نوټیفیکیشن جاری کولی شي. امکان دی چې د کامی سملې غونډه یو لسم اگست نه پس راوبلل شي. د الیکشن کمیشن لخوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی دی چې د کامی سملې 2.9 شپېته منتخب شوی راکینو د انتخابی اخراجاتو تفصیلات الیکشن کمیشن کې جمع کړی دی، ولې ان 2.1 نه منتخب شوی غړي لخوا د اخراجاتو تفصیل نه دی ترلاسه شوی. د خیبر پختونخوا سملې 90، د پنجاب 295، د سندھ 129 او د بلوچستان 9 منتخب امیدوارانو د خپل انتخابی اخراجاتو تفصیلات هم جمع کړي دي. الیکشن کمیشن به د نهې پر وس د ټولو کامیاب شوي امیدوارانو نوټیفیکیشن جاری کوي. د دغه نوټیفیکیشن جاری کېدو نه پس درې ورځو کې دننه آزاد امیدواران په سیاسي پارټو کې شمولیت کولی شي. دغه رنګ الیکشن کمیشن به په مخصوص نشستونو کامیاب شوي امیدوارانو نوټیفیکیشن په 1 اگست جاری کوي او د دې وروسته به د اسمبلیو اجلاسونه رابللی شي. امکان دی چې د کامی اسمبلی غونډه هم 1 اگست نه پس وشي، چې پکې به نوې منتخب شوي غړي سوګند پورته کوي. د حل پورته کولو وروسته به د سپیکر، ډیپټي سپیکر او د قائد ایوان انتخاب کیږي. د پاکستان تحریک انصاف سینئر رہنما اسد عمر د اسلام آباد مضافاتی سیمې بډانا کې یو تقریب دوران د اسنه غورځېدو له وجې زخمی شوی دی. د اسلام آباد مضافاتی علاقہ بڑانا کې د پی ٹی آئی مقامی کارکنانو لخوا انتخاباتو کې کامیابی تر لاسه کولو په خوشحالۍ کې د یو استقبالیه تقریب تابع شوی وو چې مشر میلمای اسد عمر وو. اسد عمر د مقامی روایتو مطابق پاس کې ناستو، ولې د توازن خرابېدو له وجې راغورځېدو. پریوتو له وجې د اسد عمر ملا زخمی شوی او هغه قریبي هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. د یادونې وړ ده چې اسد عمر عامو انتخاباتو کې د اسلام آباد حلقۂ 455 نه کامیابی ترلاسه کړې ده. د پاکستان د اردو ژبې د ډرامو نامتو هنرمند کوی خان په کینیډا کې یو مجلس دوران ویلي چې زه د نسل نه یوسفزی پښتون یم، پېښور مې ډېر یادېږي، خو اوس هغه پېښور پاتې نه شو کوم چې به زموږ په دور کې وو. 60-70 کال شوی دی چې ما پېښور نه شروع کړو 53 کې، او آی لیفت پېښور 61. نو زه پوخ یوسف زیم، مور پلار ټول اوس خو زور هم نشته، هیڅوک هم نشته، واده ما کړی دی پنجاب کې او زما زما هیڅوک هم نشته، خور هم نشته، ورور هم نشته، پلار هم نشته، بس ژبه
اوس زه کینیډین بس رو رو قدم نه کیداست آسمای گیب کس خان دی ہے زما قول مسجد ما بس خان سرا اندر شیر پی خبر مو یادی گی کنه یادی گی دیر یادی گی خوش یاد نہ ٹول ختم شوس وہ زمان دا وقت پہ خوار نشتا کرا اس بدل شوید بس دا پختون دا یسوتی دا سی شوید بڑا شوید بس خو بس زمان جون دی چیف جسٹس میاں ثاقب نثار شیخ پورا کے د جماعت امام لخوا لس کلن معصوم زہیب باندی شیوی ظالمانہ تشدد نوٹس اغستے اور رپورٹ یہ طلب کرے دے د پنجاب شیخ پورا سیما کے د جماعت امام پیسے پٹول پہ الزام لس کلن معصوم باندے تشدد کرے وہ ولی پولیس د معصوم پلار ایف آئی آر درج کولو نے انکار کرے وہ د کومی چے چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نوٹس اغستے او ڈی پی او نے رپورٹ طلب کرے دے چیف جسٹس ڈی پی او اور شیخ پورا تانے عملہ پوم اگست سپریم کورٹ تاہم راغوختے دا سندھ ہائی کورٹ د نقیب محسود مقدمہ بل عدالت تا منتقل کول په درخواست فریقینو ته نوٹس جاری کړی او هغوی یې په شلم اگست عدالت ته رابللې دي. عدالت راو انوار ته هم نوٹس جاری کړی دی. سندھ ہائی کورٹ کے د نقیب محسود فلار محمد خان لخوا دائر شوی درخواست باندې سماعت شوی دی. د کیس سماعت په وخت محمد خان وکیل عدالت ته ویلي چې د ترهګرۍ مخنیوي عدالت باندې د دوی اعتماد ختم شوی دی، ځکه چې یاد عدالت زیر سماعت درخواست باوجود ملزم راو انوار ته ضمانت ورکړې دی او د نقیب محسود کیس ته بل عدالت ته منتقل کړی شي. سندھ ہائی کورٹ په درخواست ټولو فریقینو ته نوٹس جاری کړی او هغوی یې د اگست میاشتې په شلمه نیټه عدالت ته رابللې دي. چین کے گیر شوی پاکستانی مسافر واپس راوستو لپاره د شاهین ایئرلائن جاز گوانگزو ته رسیدلی دی. ترجمان شاهین ایئرلائن تر مخه امکان دی چې دغه مسافر نن د شپې لاهور ته راورسی. سول ایویشن لخوا اجازت ملاوی دورستو د شاهین ایئرلائن پرواز NL 892 د چین گوانگزو ایئرپورٹ ته رسیدلی دی، چرته چې امیګریشن چارواکو لخوا 214 مسافرانو ته بورډنګ پاسز جاری کړی شوی دی. شاهین ایئرلائن ترجمان وایي چې امکان دی چې نن د شپې دغه گیر شوي مسافر لاهور ایئرپورٹ ته راورسولی شي. یاد دی وی چې دغه خبر په میډیا راتلو وروستو چیف جسټس میاں ثاقب نثار د دې نوټس اغستی وو او ګل روسی پورې مسافر وطن ته د راورسولو حکم جاری کړی وو. کوہاٹ کے ٹریفیکی پیخہ کے دا پہک رسیدلی کسانو زنی کسانو تعلق دا بونیر سره وو دوی خپلو خپلو علاقوں کے خورو تسپارلی شوی دی. بلخوا دا دے پیخے دا شوبل کسانو علاج ہم روان دے. تفصیل دا شوکت بونیری پدے رپورٹ کے. تیر ورس کوہاٹ سره نجدی سواڑے بونیر نا کراچے دا پر ادن کی دا پیخے سر مخشی دا مسافر اوڈک بس کے دا زیل بونیر سر تعلق لرن کی اوپاد شوی شپک تنان خورو تسپارلی شوی دی. دغه پیخه کې یو لستنان د زیله شانګلې د مرتون علاقو تیتوالانو شانګړه کندا ستلور دنان مردان دو تنان د پیخور خوم شامل وو. ورو ساده په یوه لګړې وخت له خپل ځای سره ټول سره د یو بل د ورسول هغه ځای برابر وو. دې له بدرې بجې بیا مو ته خبر مې راشه دي په غړې تر چې دې سلې دې له خپل خیر سره دل ضروري دا اوس باور واقع راغلی دا غړې دې نه خپل ټایم وته لري ګولې سورلې پکې خپل دې نه خپل برابر منګلې ګلې بیا د دریو بجو ټایم کې دا غځې نه خبر راغی چې داسې واقعیا شي لږ موږ پکې خپل ترو خوریونه دا پکې مو پات شوی دي. دا بونیر شاید کوچ ته انتظامی تر مخه په دې سفر باندې 3 کسان د بونیر او باقی نور کسان د مردان او رستم اډونه په دې گاډي کې په سفر روان شي وو. کوم چې د حادثې ښکار شو د ډیپټی کمشنر کوارد د وینا تر مخه دا گاډي د ډرایور د غفلت له وجې د حادثې ښکار شوی دی. د کوم تحقیقات چې روان دي خو بونیر کې موجود د بس سرویس انتظامیه دا خبره رد کوي. په دې واقعاتو کې یو معصوم حق رسېدلی دی او دا دوه تل کلین دا خو جوبت شوي دي په هسپتال کې دي. زما یو لور ده، یو بېزوم ده، دا یو بلوسی دی. ټوله شپه دا خلک تله راتلو او د اکسیډنټ باره کې خپلو کسانو ته پوښتنه کولو بیا به هغې اطلاعګانې کولې او دلته شپه مطلب دی چې ساره پورې دغه واقعه وه یا د دوی چې په اکثره وختونو کې د کوارټ انډس هائی وے باندې د لاچین روانه تر ډیره غزي خانه پورې د ایل ټینکر د لاپروي تک د لاسه دا قسمه حادثات مه تراغلي دي.
د ملک نورو برخو پرنګ کراچي کې هم د جشن آزادۍ ته پریشانی سره مخ کیږي. نگران وزیر اعلی ټول بازارونو باندې چپو د پاره خصوصي ټیمونه تشکیل کولو هدایت جاری کړي. دینه علاوه د حج د پاره تلونکو حاجیانو د پاره د احرامونو قیمتونه هم سختي سره نوټس اخستي دي. جسټس ریټایر دوست محمد خان تاجر برادرۍ ته هم درخواست کړي چې هغوی د خدای د یری مظاهره وکړي او حاجیانو ته بهتر نه بهتر سامان ورکړي. زاهد عثمان، خیبر نیوز، پیښور. د لوی اختر نږدې راتلو سره سم پیښور په مال منډۍ کې د خلکو رش سیوا شوې او خلکو د قربانۍ څارو اغوستو لپاره د منډو مخه کړې ده. تفصیل د ګلحیان بجوړي په دې رپورټ کې. د نور سیمو پرنګ باندې پیښور کې هم د لوی اختر قربانۍ لپاره د سارو غټه منډۍ لګېدلې. کوم ته چې د مختلفو سیمو نه خریدار د سارو اخستلو لپاره راځي، خو د خلکو وینا ده چې د تیر کال په نسبت سږ کال د سارو نرخونه ډیر سیوا شوي دي. خو تیر کال په نسبت باندې دې ځل ډیر زیات دي چې کمال باندې یا سې لګسترګې خوږې شي او هغه د وس نه بهر ویږي. تقریبا 15-20,000 روپیا سروي ګران دي. منډۍ ته راغلي خلک د سارو زیات نرخونه څخه سر ټکوي، خو د تاجرانو وینا ده چې په سارو ډیره خرچه کیږي ځکه نو هم سیوا شوی دی. دا ساروی چې کم دین اوس بیماران خونی دا خروخ ساروی اثرات راشي. دا مردان په شمول په هر میله کې دا دیزه چې کم ساروی اغستون کې دغه ګیله لري چې په کال کې یو قربانی وي خو چې نرخونه دومره زیات وي اغستل دی د اوخ د بای په نرخ کې خو چې وکتی شي نو چيله اغستل ته هم دی لپاره پیسې نه وي. د کیمرامن کامران دورانی سره ملک اسماعیل، خیبر نیوز، مردان. د سوات کلام سیما قدرتی ښکلا سره د پښتون روایت او عکاسی کوي. کلام کې نه یوازې سیلګرو ته هرکلی ویل کیږي، بلکې د ملک د مختلفو علاقو نه خلک د کاروبار په غرض هم هلته میشتوي. د فیصل آباد فوزیا نومي زنانه د 1300 کالو راسې کلام کې خپل هوټل چلولسته بنیادی ضروریات ورکړي او صفا اوبه هم یو بنیادی ضرورت دی. خو د بدقسمتۍ نه د کوز دیر تازګرام او خواوشا کلو کې ریاست په دغه ذمهوارۍ پوره کولو کې ناکامه شوی دی او ځایي خلکو خپل مدد په خپل د بوټ ویل وستلې دي چې پرې 2,00,000 روپۍ لګښت راغلی دی. تفصیل لپاره د محمد اسرار دا رپورٹ. ولستا د سکو سپا او بور کولو ذمہداری د ریاست وی، خو ریاست د کوز دیر تازګرام جنگو او خواوشا نورو کلو ولستا په دغه ذمہداری نه پوره کولو د تحصیل ادینزی تازګرام خلکو په خپل مدد په خپل د مخیر خلکو په تعاون د پبلک هیلت ناکام ټی ویل په خوا کې نوې ټی ویل وستلې ده چې د پاک پو چکدره بیتالین میجر عادل د کلی د مشرانو سره پرانیست وکړه چې ور سره سم د کلی ولستا د اوبو سپلای شروع شو. د واټر سپلای سکیم تازګرام د 28 سال مخ کې ته کول دي شکرې پوج باندې دا وچ شو. دا غي فورن مونږه د ناظم په فند کې 20,00,000 روپۍ ته منزور کړي. خو چون کې الیکشن راغی په غي باندې بین و لګید نو بیا مونږه د خپل اپنی مدد اپ تحت د خپل ځان آغاز کو د خپل رشتہ دار او دوستان نه او دا تقریبا دا وچ کې چې هغه مونږه سٹارټ کو 12 مئی 2018 باندې دا نوې کوي مونږ وستو او په دې باندې زمونږ تقریبا 10-12,00,000 روپۍ پورې خرچ راغی. د تازګرام جنگو او خواوشا نور کلو ولس د سکو د اوبو نشټوالي په ختمېدو د خوشحالي اظهار کولو سره زیات کړه. د دې کلی چې دینو د اوبو کم ټیبل چا وچ او نو دې ټیبل نه به زمونږ د ټول کلی چې دینو د ویلج کونسل لري مستفید کیږي. قلا، ګیروت، لنډۍ شاه، تازګرام او دا مختلف چې سونه خواوشا علاقه چې دینو دې ټیبل نه بچ دی دا اوس مستفید کیږي. نو دا مونږه خپل مطلب اف ته دا ټیبل چې نو دا وستو دغه سیم له پکار د چیرې دغه سی خپل مدد اپ چې نو کارونه کو نو دا ملک چې نو دا دغه سی ان شاء الله ترقی کوي او د خلکو مسائل به ان شاء الله حل کی. په دې سلسله کې تابع شوی دستوریتا د وینا په وخت فضل محمود، رای شاه، سلطنتیار او نور وینا کوونکو د اوبو په اهمیت او بو بې ځای استعمال نه ډډه کولو د سکیم نه مقامي ولست رسیدونکو په دوه رڼا واچول او د هغه خلکو د کردار ستاینه وکړه چا چې د دې سکیم سر تر رسولو کې مالی تعاون کړو. وینا کوونکو په مخ خیر نارینه او زنانه او زور ورکو چې د صحت، تعلیم، سکو او سره نور بنیادی مسلو د حل د پاره د ضرورتمندو مالی تعاون دا سلسله جاری وساتي. محمد اسرار، خیبر نیوز، تازګرام، کوز دیر. موسمیاتو محکمه نن په ملک کې د پشکال د بارانونو نوې لړۍ شروع کېدو پیشنګوئی کړې ده. محکمه وایي چې د شروع دروازې پورې به دا سلسله مختلف سیمو کې چرته وقفه او چرته د تیز بارانونو په شکل کې روانوي.
موسمیات محکمې لخوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی دی چې د ګل دروازه تر شروع ورځې پورې بعد د خیبر پختونخوا په ملکنډ هزاره پېښور او کوهاټ ډویژنونو کې وقفې وقفې بنو او ډی آی خان ډویژنونو کې د تیزو هواګانو سره د باران امکان دی. دې دوران اسلام آباد، پنجاب، سندھ، بلوچستان، گلگت بلتستان او د کشمیر په مختلفو سیمو کې هم چرته د تیزو چرته وقفې وقفې سره د باران امکان څرګند کړی شوی. بلخوا موسمیاتو محکمې نن د خیبر پختونخوا، اسلام آباد، کشمیر او گلگت بلتستان په ځینې برخو کې هم د باران پیشنګوئی کړې ده. د انډونیشیا جزیره لمبوک کې زلزله راغلې ده چې پکې دوه تیا کسان په حق رسیدلي او په سوونو ژوبل شوي دي. د زلزلې شدت 0.0 ریکارډ کړی شوی دی. خلکو د یرې له وجې کلاو آسمان لاندې کیمپونو کې پناه اخیستې.